بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو کتن کو الف خان شیرپور کیمرہ مین ناصر یاسر خان دی کتن کو سنگ جتا سو پتہ جس صدر یار تیر روز منگا کمپوٹ پے کے جروڑ وغی کی اڑنو خنور پکی ارسو نن چ کم دی دغی خلق ل منگا اڑ روڑی دی او دا مولانا محمد شفیق صاحب تمو ویل چیر ال دکی اڑ پات ری وشا پوری اڑ وتر سوا یور کولا نو اللہ دی عزت کی او دغه اڑو بورم روڑی دا قطار چ کم دی دا ملگری ولاړ دی چون کر سړی مستحق ته خو منگا دا مناسب سره موږ سره گاڑی کې چکم پیکج دینو دا موږ د دینه پس بل ځای کې خلک پته مکړی دلته کې بزو خو دوی ما سره سره په انتظار کړل اوس پکې رو رسیدو سبا وایي چې صدر صاحب وزیر جان محمد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زدا محمد شفیق صاحب ډیر زیات شکریا ادا کوم الله دې پدوانه جانا دا پکار را وستي کې الف خان صاحب استاد خدای درجی بلندی کې دا کم خلک چراغلی دا خدمت کوي د دې په بچو په دې دی الله تعالی رحم وکړي زه خصوصا ستاسو هم شکریا ادا کوم د قاری صاحب هم شکریا ادا کوم د شفیق صاحب هم شکریا ادا کوم دې کې د مردان د تاجرانو هم ادا کوم د پېښور د تاجرانو الله پاک هم ډیر زیات خوشاله کا بالکل محمد شفیق صاحب چې په تاسو باندې اعتبار وکړ تاسو په ما باندې وکړ نو ان شاء الله ولعزیز هغه زما یو شعر دی وای د دار په سر کې مې پرې کیږي جبا د دار بسر کې مې پرې کیږي جبا زب په ټول عمر اختیا ویم ان شاء الله ولعزیز چې دا مې خپل رب سره وعده لا چې حقدار ته به سیز رسی او د الله په ذات مې د قسمی کمه یا کور ته یوړل او یا مې دې خلکو له د کور نه وړل ولې چې زه په خپل هم سیلاب زپلم د دې ټولو خلکو نه زما زیات نقصان شوی دی زما 40 لاکھ روپیا نقصان شوی دی نو خدای پاک دې جازین کې واچي زما د اوړو پتروړه یا په پیکټو بو زما په دې مسله نه حل کیږي زکه په نه حل کیږي چې الحمدلله ز بیا هم نن په خپل خپل ولاړم دا کم خلک چې میډیا مخې ته ولاړ دي د دې بالکل لاچار دي کورونو کې اوبه ولاړ دي دلته د مارکیټ کې دکانونه دي نو په الله یقین وکړه چې په دې خلکو زه د خپلو بچونو د خپل ځان نه زیات خپه کیږم او په دې خپل شعر باندې نزی اجازه غواړم چې ستاسو د مینې محبت بلا محتاج یم ستاسو د مینې محبت بلا محتاج یم بغیر له تاسو که بادشاه یم نو بے تاج یم ډیر ډیر غالي سي بس جی صدر صاحب ډیره مننه کوو پرون موږ راغلو چون کې دي ته اوړه کمو او دا دکانداران تاسو وینئ چهرو نه پته لګي غریبانان دي او دا ورځ چې کم دی خپل ځان د پاره 500 روپے پورې چې کم دی خپل مزدوري به کوله چون کې هغه روزګار پټه په ولاړ دی دا د نامې پورې سینې پورې اوبه ګرځېدلې دي شفیق صاحب په خصوصي د آیاتو د الف خان صاحب په نشاندهې باندې تر ورسېدو الله کریم جل جلاله دې مسجد د نقصانات نه وساتي ډېر زیات مننه کتونکو دا تاسو وینئ چې دا د صدریاب چې کم دی دا هغه خلک دي چې دوی ښکلي مزدوري کوي دوی ښکلي روزګار روان دي دا د پښتونخوا واحد پیکنیک سپاٹ چې ټولې پښتونخوا نه خلک راځي خو سیلاب راغی کاروبارونه پټپ شو میان بند ار یو سیز بند الحمدللہ د الله پاک لاکھ لاکھ شکر دی چې په دې سخت وخت کې زه په کار رالم او ړومبنی پیکج مې ورته ورکړ او دا چې کوم دی دویم پیکج چې کوم دی چې هغې کې اوړه کمې وو او هغه چې کوم دی د عجیبات پترو باندې هغې باندې مې ورته سترګې بیا شرمنده ورته نه شوم او رالم ورته او دغه شانتی سنگه چې صدر صاحب وی چې ابتهار ته مردان تاجرانو وسره کړی دی پیښور تاجرانو وسره کړی دی هغوی د زړه د کومې نه شکریا ادا کوو نوم اخله او ورکوه دیوان چاچا او بل څوک یې اخلي نه هغه بستا نه بوزي صحیح ده دا دغه کتونکو دا سلسله به روانې او دا به ورکوځه.